نن 23 سپتمبر د پښتنو د کلتور ورځ ده. څه روغانۍ دي روغانۍ راچکي د پښتنو ده د سمش کارک خلک یې وویني دا پخواني غړک غړ دی وردا د چورو د ویسیارو په د ویسیپوا دا هغه کېستان اسپانه دي توپک ورسره دی. دا د پښتنو د کورو دغه د نمونه ده دا زړه د اسپانه سره جنگي جوړ ابل ساتي وسر ساتو ا ټیم د پښتنو مرکه ده. دا د واده د رسم دا جوړه ښکاره کوي. و نن 23 سپتمبر د پښتنو د کلتور ورځ ده. نو د دې په هر حواله باندې فائدې او ګټې شته او په دې کې خاص کر د ماشومانو کې ډېر جوش او خروش او جذبه موجوده ده او دغه نوې نسل خاص کر چې هغه په خپل ثقافت او په خپل کلچر او په خپل کلتور باندې خبر سي نو دا د دې نسل د مستقبل ګټې او فائدې. کلاس 9 سټال دی د کلچر ډې په مناسبت سره موږ د پښتنو یو تاریخ راځوندې کړی دی. په دې کې موږ سره د پخواني سامانونه دا چشتي دا ویشلګي ده څه دا ویشلې ده هغه غړي پخواني غړي سوله سیب سلو څه روغانۍ دي روغانۍ ماشاءالله اچار دي او دا مرتبان دي او دغه چشتي دا څه دا ورته دي ازبر چپس دي پخواني غړي دغه چې او کنجي ده څلور بجې بناري ولې دا کنجي ده څه کوم دی بل دا څه به زم جوړم پکې ده ماشاءالله شرات کې د پښتنو ده د سمش کارک خلک یې وویني دا د خبره څه دی کبر شش دا ولول چې لاړ بیا افغاني خلون دي. زه وون کلاس سره ویلم مانو عمران ده چې تیار کړی دي دا سنسلی ده دا لاټین ده دا چلمچه ده دا انګور دي دا چمچه ده په موږ به دګونه پاچول او دا وانګه د موږ به شام په ټکول پخواني استری دي دا پخواني استری ده دغه د څه لپاره دا په دې کې موږ دغه سالن پخول پخوین کوم مستی شان کیا یا سالن پخول څه ور ورته چې به ولې بیل چا ده ایو پتک دی پخواني دا پخواني پتک دی او هغه توپک دی دا توپک دا بل رادیو ده هغه غړک ده او دا بل غړک ده دا پخواني غړک دا اکثر چیز دی د غړک سره پخواني ګوشت ده هغه توره ده دا کلنګ ده دا بیلچه ده. گورنمنٹ ہائی اسکول محمد کالونی تقریباً دا دریم څلورم کال دی چې د کلچر ډے کې ښه برپوره احساسي دا ګورنمنټ د الفانو په اپنی مده تاب سره راوړي دي خپل پروس مختلف شانې راوړي دي کوټیانې دي سوی ده اوس دلته تورې دي دا زانګو بیلچې دي دا مختلف څراغونه او ګوډې او مرتبانه ده اور لاستور دی کاسفین دی اور دا زړې ګډوي د پخواني سسٹم اور اونګي دي دا اونګي دي او دا د زړو ګلاسونو مختلف داسې شیان دي دا زموږ چې دی کراتري سامان دی او اګین زموږ په پښتو کلچر کې عام خاص رواج دی او په باندې د عادي د جنگیدو میلې ویلې اور د دې سره سره ګلکاری او ګلدانیان او دا شان هم راځه زړه سیډي داغه فلم ولا فلم فلماج کېدل دا د نغمه او د پاکستان د ټپ کې سټ دی او دا به چورو د ویسیارو په د ویسیپوا دا هغه کېستان او دلته د دې فاده ملو ایکسترا یو څه جوړ کړی دی چې کښدی دا جبري دا کښنه د پوسانو د خلکو اور دا چې دی باقاعده شپانه دی د شپانه دی توپک ور سره شپانه دی توپک ور سره دی سره زهره ښکارا دا پسونه دي څه دا یو زده او اشه دې کښدی تناس پسونه ګوري بس دا څه طریقه ده څه دا ټیم ولالي او د کلاسیکس انچارج اجمل صاحب سره په دې کې دا اونګ سره دا بډای دي کې دا اخلاص سره باډي ولم بڑی کول اب دې کې هغه چلی ته بڑی ست وګره چلی ته بڑی بچی لګنه دي چلی ته بڑی نسته کې هغه نسته کې دا وانګ دا ګلاسون دا چشتي دا سراغ دي دا څه دا سراغ دي څه بل تراس دي خواته تکلا سبحانه دا شین دا دا اندوانه ده دا کاشین دی دا خو په خواج موږ شلونډي شدي کې وړلې او شابه دا غته نو لپاره چې
چې د پاره و ولا شوروا د پاره سلاغ په خواني ټایپ سي چې دا شلندې مټي غړک شلندې کې زره نو شي زوینم خواني ترازو دا ادانیه چې به کې تللې او خواني بیر خواني چا خواني چاکو دی خنجر دی او توره ده توره راوړه دغه چې د اجمل سره دغه شان دا د پښتنو د کورو دغه د نمونه ده سر چې د پښتنو کورو خاکه ده چې دا خاکه د یوسي ویلین د پښتنو د پښتنو ویلین دي دغه چې دا ای بیٹک دی او دا بیٹک دی چې هغه مناده دا او بودا نه دی ساده چې ای ساده او دا ساده دا دا چې دی دا کنرس ولا دا کمری دي انا مناده دا غوا کمره دا غوا کمره دا غوا کمره ګیرج دی دا غوا کمره کمری دا بیٹک دی شاو دا ګیټ دی دا ګیټ ای بیٹک دا دغه نه په سنو نور د کور نمونه دی بل نمونه یې دا به سره کوم نمونه دی دا د ګیټ لاره ده دا مین ګیټ دی ګیټ نه وته د ګیټ نه وته دا دوی کمری دی چت دی دا چت دی لاره ده نو کمری دی انا کشنی پور ده او دا چې د سر د چبرتي د شان نو هغه دی منګان دی دا چنن کورنګي مرته او کورنګي استوي چرنی کې دی دا چې نه کده سر او دا منګي دی دا په خوا چې دغه چایني کې سره د خاور چيري اگر د خاور په خواني د خاور چایني کې دي پیالي دغه غابونو شانګر د شاپ شي دی سړوبې دی صدا سړوبې دی سړوبې دی په خواني نمونه صدا په خواني او دا په خواني ګډوبه ده لاس پنځي باندې اته دی خو دا صدا د لور د جګ ولاړ دا لینس ولاړ دا چې په سر دا عمر درې توای دی درې وای دا ونه سره جوړ سره د اپسه ونه لاندې راوسر د چرګ سره د چرګ دی او دغه شپانه می کوم دی شپانه او زنګ ولاړ دا شپانه ته ولاړ څه د شپانه تورند سره ده تورې مر سره ایو زاده وو دا زاده سره دا ټیم ولاړ دی ډسټریکټ ایجوکیشن افسر زمان صاحب دوی چې کوم دي مختلف سټالونه ګوري تنیم الله صاحب زمان صاحب ته لنګوي افسر کوي تنیم صاحب ته افسر دا ټیم اقبال صاحب زهیردین صاحب ته لنګوي افسر کوي دا ورشه د شنه سټم کول کیږي او ودو کې په خوا په ودو کې سر به شلی ورکول کېده او ورکه بیا غي ورک سره وجنګي ورکه غي ورک دا بل سبت دا سره جنګي جوړ ابل سبت یو سره سکت ورکه ورکه زما سره I دا just that do the shot by او دا په فاني ډوډۍ ورکه دا وی کوچي ډوډۍ دی په فانو ډوډۍ ما پراپ مال دې سره دا مختلف شین دي دا موږ مشران په خپل روزمره ژوند کې استعمالول او وسم استعمالیږي وسم په ډیرو کورو کې استعمالیږي په کار دا دی چې موږ د خپل مشرانو پر نقش قدم باندې ولاړ شو د بدمرغۍ څخه د نن سبا ځوانان دغه شان سره ډیر کناره کشي کوي د لري ټیکنالوژي د خپل کلتور یې پرېښی دي د خپل د کلتور په بنیادی شان باندې هاو نو نه لري معلومات نه لري دا محمدین کالونی واحد دی چې نن دا کلتور وس منځلې ده او موږ د کنیم الله صاحب او د دې د ټیم د ورته تمس دې دا تر کو ستاینه وایو اکرت غوړي خوان غزو ګور څنګه شي هغه ته باندې دا پیدا ش والله ابي سيت پټ ډیر د پنور کراسیټ ورچ کوم دی هغه زما صاحب د خپل شان تعریف کوي راوګي دا کاشنی ټینګ سپیس پتک د شپانه په خاور بک سره دا لرګي دي زه په وی or I thought کم چنیان دا مهنت کړی دي کلیم الله صاحب د دې ټیم کم چنیان چې په دې د لپاره زله 1000 روپۍ نقد اعلان کوم د دې د سکول لپاره چنیان لپاره دا به دې چې پاتې وي انا ډیر اټوم د پښتنو مرکه ده او صاحب I was all three lemons said one who was here. I see that you wrap my that paper. But it was nice till my young full nice. And now I said it was seats took me up here. Well, I said it was seats was that by the lesson. Was about the color there was if we had like a wolf. So they grew up on us, yeah, so and was able. Was missing with things software.
مش بكون كات هردي أو مش وينويس تدمع فنادي وإنستيري وزاب تتسابعد ودوري دي والزيو that I wanted in that hour and it was 3 plus 7 تبع لولي كان لما جي بيان وده أبن بودي ودايس فيش ودرش ودي أبفو أدام الأول ونسكن مع كريد أوس كريد أوس بولي رواس دا مرکه اوس ولا دا زموږ کلاس زموږ یوه اکټیویټي ده د پښتانه د ثقافت کا پخوا زمانه کې چې پښتنو په سرۍ ښځې ځله ورکولې نو زموږ د پښتنو ښځې چې په سرۍ وې د یو خوا به یوه ښځه د بلې خوا یو خوا زوم د بلې خوا نو موږ دا اکټیویټي نو سر ته ورښکاره کوو چې موږ دا اکټیویټي تاسو ته ورښکاره کوو راځئ تی راسئ ور تی راسئ راځئ تی شاپ دا اوس د یوې خوا ناوکۍ او د بلې خوا چې دی زوم دی دا دوی ناوکیانې دي د پښتانه د ثقافت چې په سرۍ باندې ښځې ځله ورکول کېدلې د هغه موږ اکټیویټي جوړه کړې د پښتانو د ناحیې سره چې غزلې دي او ټپې دي او د دوی غاړې د پښتنو غاړې دي دا ورسره وایي دا د واده د رسم دا جوړه ښکاره کوي اوس انم خان بیا ښکاره کوو په اخري کې به سنګار دی به وچه میوه ده دا ناوکۍ سره زم سو دا بله دا خو د سرۍ واده دی هو زم یې چیرې زم غریزي که دا غریزن لس لکې ولور دی صحیح سو مهرباني صاحب زموږ ناوکۍ سنګار دی هاي بله جوړه دا یې بله جوړه زه نه یم چې ستا یې د ناوکۍ جوړه ده وه پخواني کارونه پر سوي دي شاب فوت هاي سندل دا د کلاس 4 5 واده جوړ کړی و د سرۍ واده په دې کې تر ټولو زیات کردار شاه محمد صاحب او بل تاج صاحب د دې کردار دی یو جهان مننه شاه محمد صاحب واقعي ډېر خوندور کار دی کړی دی د پښتنو یو زړه ثقافت هغه د سرۍ د خوځګس ختم شو تاسو ژوندی کړي ستا مو ډېره شکریه ادا کوو خاص کر د ګورنمنټ هائی اسکول محمد کالونی د ټولو اساتذه چې هغه اسکول په خپل اسکول کې دا درېیم کال دی که دویم کال دی چې دوی کلتور ورځ جوړوي د دا کور دپاره چې کوم دوی موږ مبارکي وایو اول پوزیشن چې دی چې سټالونه لګولي وو کلاس 5 راغلی بس اوس په دویم نمبر باندې چې راغلی د کلاس هفتم عبدالمالک صاحب بس اوس پر درېیم نمبر باندې عبدالصمد صاحب کلاس هفتم بس اوس